كتاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ثم أما بعد زمان قد دي حلقة إن شاء الله النبي كريم صلى الله عليه وسلم ده صحابة كرامنا یو عظیم شان صحابی چې عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ دغه قبره کې عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ دغه صحابه کرامونه دي چې هغه له صحابه کرام چې د نړۍ اسلامي راوړ یو پکې عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ دي هغه صحابي دي چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته دعوت کړي او د بکر رضی الله عنہ د اسلام نړۍ دوره زوسته اسلام راوړل ياخذه کرام صحبة كرام نديج إسلامي رابوله أو النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ورتا الدنيا كد ور زر حدیث أركلو حديث نبی کریم صلى الله عليه وسلم و أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعريف في الجنة وطلح في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعد بن وقاص في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة ابو عبيده عامر بن الجراح في الجنه, كريم الله الجنة عبد الله دير نبي كريم صلى الله عليه وسلم دغله الصحابه الكرام بترتيب سرجكاي چدی په جنت کې وي د عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه هغه موقعف هم ډیر زیات دي او صلى الله عليه وسلم صحابه کرام چې هر یو صحابي په یافن کې هغه د نور نه ډیر او د عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه د تجارت او د هغه او صدقات او هغه مختلفو زینو کې په غزواتو کې امدارنګا په عامو فقراو کې مهاجرونو او انصارو باندې دغه صدقه د دې هغه مواقف ډیر زیات دي عبد الرحمن بن عوف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په مال کې د زیادت او د برکت دعا کړو او د دې نه معلومیږي دا چې د یو عالم او په معاشره کې د مال هغه غټل چې کوم دی په حلاله طریقه باندې دا د علم او عبادت او د تقوا سره هیڅ منافات نه لري صرف دا دا چې کله څوک مال پیدا کړي مال دولت او الله تعالی ور کړي د هغه زکات او پاګه خیرات او صدقه کول دا چې کومه ده د بيدغ مال هغه کوم چې اجابینوقتی وی هغه وی او مال په حرامو کې استعمال نشي ما عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات نو ورسته د هغه په بیان چې کوم وی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بیان امهات المؤمنین په غیباند به صدقه ډیر کوله همدارنګ <متحدث> دا غویب هر وخت پوس کو نبی صلی الله علیه وسلم ویل خپل ببیانو ته چې تاسو سره به خوخګی او تاسو سره غمنه محبت به زما نه ورست څوک نکي مګر هغه سره به کې چاغه رښتینه صبر کوون کې په دې دین باندې رښتینه وی صادق وي زما سره نو عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه به دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ببیانته د حج دفره بوتل برتره وصل د لارې ټول مصرف او د حج ټول مصرف عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه وکړ ہمدارنګ یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه ژوندۍ کې اعلان وکړ چې وسریه بلیګو او دغه د پاره چې کوم تیارې د هغه په کار ده نو عبدالرحمن ابن عوفه الان هولاله کوړه او څلور زر دینار راول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخ ته کې خودل دل... چې دغه د دې هغه نیم مالو چې دغه مال ټوله ورتور کو چې دا واخله او, او ورکه ده ده دا ورکه د سریاته په نور د داسې مواقف ډیر شته چباغه کې به عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ خپل ټول مال کړه راوړل کړه نیم مال به راوړو عمر بن خطاب رضی الله عنه یو رضی و چې زه د سی فکر کوم چې د عبد الرحمن د ځن سره ډېر غټ ځای ته وکو زکه خپل مال راوړل ټول په دې کې مصرف کو او دای په دې وجبان د ورته ویل چې هغه د نور ټول صحابه کرام نه په وخت کې هغه مال ډېر راوړو نبی کریم صلی الله علیه و سلم ته ورکه چې دغه وخت هغه جهاد او سريه چې کومه و هغه ته ور باندې هغه د هغه سامان وخلي او تیارې ورته وکی دهغه د ده مواقفونه یو مهم موقفه ده یواز دغه یو قافله راغله د شامنه چې زرو زر خان او زرو خان ټول مالونه او باندې راغله قسمه قسم مدینې ته تجارت راجمه شو چې دنه د مالونه واخلي او به خپل تجارت او باندې کې خرڅي کې نو عبدالرحمن ابن عفره الانور په تل کې تاسیماته څومره ګټه راکوي را زتاسته د عمل درکم اغه ورته ویل چې مونږه تاته هر دا هر دینار په سر باندې یو دینار غټه درکوم نو عبد الرحمان بن عوف رضي الله عنه ورته ویل چې داسې څوک شته چې ماته د دې په ځې ډبل 600 600 ډېرې پیسې را کړي نو هغه ورته ویل چې داسې څوک بنوي زکه تاجر همنګي ودلته خو زکه داسې څوک ویم نو موږ ته ته د یو دینار په سر دو دیناره غټه درکوم نو عبد الرحمان بن عوف رضي الله عنه ورته ویل چې د دېنه هم داسې څوک شته چې ماته ډېرې غټره کړي نو هغه ورته ویل چې په دې مدینه کې خومنګ نور تجار نه پیژنو په دنسدي علاقه کې نور داس تاجران نشته چې دومره پیسې او تاله دغه پیسې درکې هغه ورتهل چې داس کس شته چې ماته د یو دینار باندې لس چند غټه راکړي تر د وس وسو چند پوري غټه ماته راکړي او هغه د الله رب العالمین آیاده وټرکه الله رب العالمین یو انسان ته داغه صدقه باندې لس چند انتر د وسو چند پوري چې کله صدقه وکڅوک همغه ورته ورکی او داغه په اندازې باندې ورته د دې غ ثواب او اجر ور کوي نو به امر وکړو چې دغه د غزر او خان چې کوم راغلی دغه قافله چې کومه سره دغه او خان سره او دغه ټول مل دولت سره د مدینه منوره او دغه ښه خواشه چې کوم دغه د فقراو مساکینو په با ټول باندې توزیخه غ ټول مال د الله رب العالمین فلار کوي نو ټول خلکو دعاګانې کول چې الله رب العالمین دې عبد الرحمن ابن عوف هغه د سلسبیل دغه چګم دغه ورته ورکی د جنتونه ورته الله رب العالمین ورکی چې هم دغه خیرات او صدقه وکړه درنګ د دا عبد الرحمن ابن عوف رضی الله عنه هغه د صدقه او د خیرات د خپل مال او دولت په نیک ځای کې د استعمال ډیر زیات مواقف دی یو وخت په یو سريه کې یو جهه یو غزو کې تقریبا 500 خان واخیستل دغه جنگ د پره په یابل سره کې یو 01500 وخان او امدارنګ کومه خرق چو د مجاهدین چې کوم د غوډه لپاره هغه اسلحه او سامان واخیسته چې هغه اوربند جهادو کې د دې هم ډیر ډیر زیات موقف شته چې عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه اوربند په صدقې کې خیراتونه کړی خو کله چورته وفات راغې نو یو مېش تقریبا د پکور کې او دردون اوربند راغل د وفات وخت نږدې شو نو په دغه یو مشکې د نور قربشن خپل صدقه خیرات او روجه هغه نه پریخو دل عايشه زرن ها ور ترغله ورتویل چې تخو دومره زیات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نزدې ملګری وي دا غن وروستره مقصد دومره زیاته خګنی کړي تر به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قبر سره د قبر د پارا زیدر کو دلته وتا خکو نو هغه ورته وجړه لبه ورتویل چې د خو ډیر خدغه دې زده په دې باندې فخر کوم خو سما د خپل ملګری سره چا عبد عثمان ابن مطون رزلانه دا غسر مې یو وعده کړی و د هغه وادم کړي و کته مخ کې وفات شي نو زکه مزه کچې خ خښوم البته په مازما مر سره د خخې کدوونه کچې هر یو مخ کې وفات شو غبل تورست د هغه سره بنځې خخېږي نو دغه وعده په اساس باندې ست سره نشم قبل اوله چې د نبی سره په حجره کې زما قبر شي نو هغه چې بیا په یو دشت کې یو دشتم کال د هجرت باندې الله رب العالمین دا خپل روح ورکه اوو فچو وصل الله رب العالمین دی منګه تاسې ټوله د صحابه کرامو د زندګي پښند د زندګي توفیق را کې الله رب العالمین دی په دې باندې ګواهی چې منګه د نبی کریم سره سم د ټولو صحابو سره مینلرو ان نحبهم جميعا وصلی الله وسلم علی اخر خلق محمد و آل و صحبه اجمعین محترم سالار دی صاحب ډیره ښه خبره وکړه جزاء الله خیرا زای وې نقطې ته اشاره کوم هغه د صحابه په زمانه کې س مالدار سحابهو عبد الرحمن بن عوف عثمان بن عفان نور صحابه هم خو د هغه وخت د ټولنې یو مهم خاصیت دا و چې هغوی د مالونو د حقوق په ځونه کې نو مالونو د حقوق په لاسونو کې و دوی د دو مال د دست ذریعہ ګرځولې و چې الله ته پېژان نښې کړي خپل اخرت پیروخانه کړي خپل ټولنې او اجتماع ته معاشرت ته په خدمت وکړي نو زه دا اوسې وایم چې نن په اسلامي امت کې چې څومره خخه تجارت شته مالدار او سرمایدار خلق شدی کدوې د خپل مالونو زکاتونه ورکړي مثلا په اسلامي امت کې ډېر ميليونران شدي ملياردران شدي کدوې د خپل مالونو زکاتونه ورکړي کومکونه وکړي د غریبانو سره د کندو سره د یتیمانو سره زمون په اسلامي امت کې وفاقر نوي ولی پاغي وختي هم روم او فارس لوی لوی دولتونه و خو خاريجي کومکونه او مرستو تزرورات نظرلود خو خود کې فوډه په داسې دا هر کچې په مکالمه کې د زراتو د تجارت دمر لوی غنه واخد ټول ته پته راشي جزيره العرب کې د تجارت او د زراعت دمر لوی چرچنه وا خو دې به وجود خو ځکه فو او چاته محتاج نه وو خو لو لوی لوی جنگونه په مخ باندې به ولې د فتحي کړی د دي جنگونه ډیر نفقات لري دا ټول نفقات دوی خپل برداش کول زکه چې هغه مالونه نساتل هغه خپل مالونه اخرت ته وران کول کنن د اسلامي امت مالداران تجار مليونران میلیاردران زکاتونه ورکړي او خپل ملکونو ته د خپل قومونو غمو ورسره وي نمونګه تاسو خارجي مرستو کوم کونو ته هیڅ ضرورت نه پیدا نه پیدا کیږي او زمونږ په امه ته په په ملت کې به خاره غریب پاتنه شي دا یو ډیره مهمه نقطه ده چې باید ټول متوجه وو عبد الرحمان بن عوف رضی الله عنه هغه صحابي چې نبی عليه صلوات و سلام او په سیمونز کړی نور صحابه کرام په سیم نبی صلوات و سلام مونږونه کړی دي چې ابوبکر رضی الله عنه خدا امتیاز عبد الرحمان بن عوف له تهم حاصله او دا غي یو عجيبه واقعيته چې کله تجارت تجارت تراو وه ته نبی صلی الله علیه وسلم چاول مدینه منوره تراغی نو صحابه کرامو فمنځ کې ضروري فضا قائم کړه نو یو د مديني والا انصاریورو هغه به د مهاجر سره د کوڅه د استارو شو د استار شو نو د الرحمن نے اوفر له هغه اعلان دیو مديني والا صحابي انصاري سره وکړو نو هغه او ته ورسما دوه خزی دي راځي چې کومي وډه پکې خوخای زباغه طلاق کوم او هغه به ته پینکاکم انت دا هغه او دا ضروري هغه فزای قوی مولا دا د نشنا موقيف دي د انصار طرفنا خو حافظ ابن حجر رحمه الله او نور وی وی د ډیر د عبد الرحمان بن عوف له هغه موقيف ډیر او چتو چاغو ته وې انشاء الله رب العالمین د ستاسو په اهل کې او ستاسو په اهل عیال کې برکت وای شي دلنی عل السوق بازار را ته وخیرا یو بیلار او تجارت یو کو نو باغ کې به مالدار شو خزې وکړه نبی صلی الله علیه وسلم پیغه واده سره ولیدل نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم متفهمه لکه چې واده وکړه دا ته چو بیا پیغمبر ساطع وایي چې خنو یو ولیمن به وکړه نو ادا د انصار او د مهاجرینو په غوښکردې دوستي تعلق محبت مینا چې دا غیر جنټیکول دی واخې په کار دی چې کوم مهاجرینو د کوم انصار د غ خپل منځ کې ديني تعلقي زکه دا اسلامي تعلق دی دا پاک پاک ټکی دی چې پلانې د انصار نه پلانې مهاجر دي دا باید غلط استعمال نشي کله چې صحابه کرامو واخې واقعا د سراغل شي د مهاجر د انصا د انصارو کوي او کسر لنج راغله نو هر یو یو بلت چېر کې شاله پیر ازي مهاجر چې ویال المهاجرين او انصاري ویال الانصار نبي صلى الله عليه وسلم د پاک ټکه په خطاځه کې استعمال شو پياسه انده غي نه منو او کړه او فرمایلو دعوها فينها منتنه پرېدا بد بوې غلیم ده نلارول عالمین زموږ استادو د زړونو دا بغض حسد کې نه د او بسی او ولادي مونږه واقعي د نبي صلى الله عليه وسلم تابعدار جوړ کې د صحابه کرام تابعدار جوړ کې وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغمون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ متفق عليه زماخ وقوز منذ أريد أنكم مسلمان ورونو عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه فرمي چې نبی عليه السلام فرمایل چې دوا د سیامتونه دي چې په کډیر خلک د غنیمتونو قدر نکي او د غینه غفلت کړي نبی عليه السلام فرمایل چې د دنیامتونو کې د ټول ناول نعمت چې دی اغه صحت ده د صحت د الله تعالی دونه غټ نعمت ده د اغه انسان د غی پته لګي چې کله انسان نه الله د صحت واخلي الله سبحانه و تعالی د انسان سترګې واخلي الله سبحانه و تعالی د انسان د خپلو طاقت واخلي د لاسونو طاقت واخلي الله سبحانه و تعالی انسان د غوګونو الله سبحانه و تعالی د ژوند طاقت واخلي بیا انسان د پته لګي چې سیحتونه قیمتي دي او څونه لوي نعمت دي بیا انسان واخ کی ډیر ارمان کوي چې د سی وخره سره وې چې ما معمولی غو نه جمعه ته پروتکا ولا شوي دا قران ټکی مې ورې د شوي او ما به وګون قران ورې د شوي او ما به با خپل باندې روایت تلاوت کوله شوي خو بخ په دې الله غسته دا ټیم بو سره بیا نه دی دا ډېر لوی نه ماده دا دیو جن نبی عليه السلام په حدیث کې فرمایي چې 15 سیزون د 15 سیزون نه غنیمت مخې غنیمت وغړه وا صحت تک قبل سقمک خپل صحت د مرز نه مخکې د بيماري نه مخکې غنیمت وغړه او په دې صحت مې د الله سبحانه و تعالی درزه سکار وکا او دویم چې د فراغ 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 وخت د فارغ وخت د الله تعالی ډیر غټه نعمت دی په دې فارغ وخت انسان ډیر سکول شي خو اکثره خلک د فارغ وخت د سی ضایع کی هیڅ اهمیت ورته نه کوي زمایي ځتمن درونو د وخت الله تعالی دونه لوی نعمت دی چې الله سبحانه و تعالی په قران کې په دې وخت باندې مختلف اوقاتو کې او په مختلف ځایونو کې قسمونه خوړلې الله وی ول عصر زما دي په مازیګر قسمي بیا الله سبحانه و تعالی فرمایي چې وللیل ایزا اسحس والصبح اذا تنفس زمادي پشبي قسمي او زمادي پ سحر قسمي وشمس وضحاها زمادي پ دينور قسمي جکله خرو خانه شي او بیا الله سبحانه وتعالى پ روزماني قسم خوري الله پشبي قسم خوري والفجر وليالي العشر وسحر من الله سبحانه وتعالى قسم خوڑل د سحر ټيم ماندی نو دا اوقات ټول پ مونږ او تاسو باندې گواه دي اوقات تيريږي در باندې گواهي کوي وختونه اوړي زمنګ قيمتي لمحات ختميږي زمي ځت مون درو زمنګ خلق اکثر خصوص څن په کورونو کې زمونږه کمه زنانه چې زموږ یاندې زمونږ خياندې هغه د قیمتي وخت پل زایه کې زمونږ په کورونو کې زمونږه زنانه او سره موږ د وخت ټایم ټیبل سه اهمیت زمونږه خوراک ټایم نه معلوم زمونږه کپړو انځلو ټایم نه معلوم زمونږه د ماشومان د لوو ټایم نه معلوم زمونږه د مال د خدمت ټایم نه معلوم زمونږه د میلمټ ټایم نه معلوم زمونږه د خوب ټایم نه معلوم په کار کې موږ خپل وخت منظم کوو د کامیابی ژوندګۍ لپاره دا ضروری ده چې سار نه والا ماخامه پوري یو تا ویلم ته طالب ویلم چې اله ماسي دې سبق وای په سکول کې په کالج کې په مدرسه کې ارزه کې هغه یو ترتیب په جوړ کې چې دا ټیم به دا سبق وي مې دا ټیم به دا سبق وي مې دا ټیم به دا سبق وي مې پوره یو ترتیب لیکه آرام د فارخ پر ټایم دی د لوو د پرخ پر ټایم پکور کې چې خلک کوسي نو کور یو ټایم ټیبل دی چې دا ټیم به دی په پټ کې به دا ورځ جامه وي په دې ټیم به صفائی د کور په دې ټیم به خوراک تیاری په دې ټیم به اذکاری په دې ټیم کې تلاوتی پدې ټیم کې ودا عبادتې بډېې خپله ودا عبادتې هر شی منظم نو د انسان بیا ډېر کامیاب دی نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل خپل وخت او ترتیب ور کړل نبی علیه الصلاۃ والسلام د خپل د کور ټیم خپلو د جمعه ټیم خپلو د مېلمټې ټیم خپلو د نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه ډېر منظم وخت ور کړل دي د نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول ژوند زمونږ لپاره نمونه ده هغه څنګه منظم وخت ور کړل دي او څنګه به تر وخت ور کړل دي خپل وخت قیمتي ګرځولې نو دې وجې زمای عزت مند لرنو په دې موجوده معاشره کې ګم وخت منظم نکو زمون ډېر اوقاز ایشي خلک فیسبوک ته کیني ټوله رسو په شب په فیسبوک ته ناسي ک ټي وي ته کیني ورځ په ټي وي ته ناسي او ک بل یو کار ته هر هر کار خپل خپل په وخت ورکول پکار دي او الله سبحانه وتعالى دې اوقاتو په زمونه ته پوس کوي قیامت کې نبی عليه السلام فرمایي لوقت... لا تذلق لا لوقت... تذلق قدم ابن ادم حتى يصلن 40 د ابن ادم قدم په خپل ځانه نه خو دي سپوري څلور ژون ته پوس تي ونه شي او په څلور ژون زیږي چېرې په څلورو کې یو د انسان دغه ځواني د چرتو ولا غول ځواني مطلب د وخت دي د ځواني د وخت او د قیمتي لمحه د چرت ته تیر کړه دی وینه منغله خپل اوقات او خپل وختونه په صحیح طریقه باندې استعمال دا یو کامیاب ژوندګي ده د الله زمن غوسه نصیب کی او صلی الله علی نبینا محمد وعالیه وسلم محترم شیخ سیب په دې مهمه موخه باندې چې زماږه د پیغام ټي وی د قران او د سنت چینل له او دې ته خلق دا ثواب پنيت کینی چې مونږه دینی زده کوو مونږه دنه د قران او د سنت مسایل زده کوو نو دا یو هم غوډه کې تاسو ساسو نکومه چې د بازی خلک مونږ کوي نو دمن موږ کوي خو مونږ خو د سړی هغه مانځته د سړی ګوري چې مونږ کوي نو سړی له خپل به غوسه واشي څنګه مونږ کوي او چیرته خبره کوي ما مونږ خوشو الکه رکو دي صحیح و نه کړه رکو کی سار نشي چې رکو نه برشي قیام پر کیږي نه معمولی سر پورته کیږي سیده سجدي لسی ته سیده لایټ شپ سجدين پرته کیږي نه پورا نه کینی بس لګره پورته بیا خاتې شي دغه شان دي بازي خلک هغه په باندې کید تلفوز نه کوي داګه شونډي نه خوځي خیرت څنګه موافق نه خیرت منځ کې فرض دي شونډي نه خوځي شونډي بندي او داسې هلال کې دا شونډي شون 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 خوځول او دا لفظه دا کول لفظه دا کول په شونډو په خوړه شونډو بغیر لفظ نه د مونږ کیو کنه کې کی. د دې حواله سره د قران او د سنت پرانا کې نبی عليه صلوات والسلام څه حکم دي او دی عام زموږ خلانو ته دی موږ ورونو ته څه کتونکي دي هغه دونه لوي ګناه بلکې سیني نه مننه چې خلک د مونږ دی غلطو نه ورته نو تاسو نه لی عظیم جوړم دې په دې مبارک احساسونه د قران او سنت پراناک لګ خبر غواړو جزاک الله خيره الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و علی آله و اصحابہ ومن والاه ټول خووندورون مونږه شکريہ ادا کوو چې دې چینل توخ ورکی او چینل ګوري د ثواب په نیت باندې دوی ته الله پاک په دې باندې لوی ثواب ورکړي تک دوی چې د ذکر په مجلس کې او شیخ صاحب زبردست تاسو کو د یو دسي اهم موضوع دا چې هر انسان مسلمان دی ته ضرورت لري په دې حق لازم مو و چې اطمینان ساتوي ځيني خلکو په دېنه کې دای شيخ صاحب چې اطمینان خشوع او خضوع نه دواړه سره د لری دی وجوده دي اطمینان به منسکي رکن دی بغیر د اطمینان نمون نه کی عبادتل دی منس په دې باندې ټول علما سره متفق دي جمهور علما په دې باندې متفق دي چې اطمینان په مونږ کې ركون دي او اطمینان څه توي علما کرام دې اطمینان دا تعریف کوي ان تستقر الاعضاء استقرارا تامن چې هر یو اډوکه د هر یو د ده جسم هر یو اندام خپل ځای ته ورشي کم ځای ته چې تو کوځيږي او یا جګيږي دې توي اطمینان د اطمینان نورسته خشوع او خضوع اصلي که چیرته ته په مونږ کې مطمئن نشي او اطمینان رانوري نوستا خوشو او خزو هم نكيږي دمه خبره ده چې خوشوع او خضوع د اطمینان نوروسته شروع کیږي اطمینان دی ته وایي چې ستا جسم خپل ځيته ورشي بیا دغه نوروسته ته ذکر شروع کی مثلا سجدي ته کوشي اریکي دزته ورغله دغه نوروسته به ته شروع ک سبحان ربي العلى سبحان ربي العلى سبحان ربي العلى روکو ته کوشلې روغو کې د جسم سهېشو اندامونو دي هر ځې تخپل ورغله د وداغې نورسته تسوي سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم همدسې قيام همدسې د دوه او سجدو په مابین کې کې ناستل د اطمینان اطمینان نورسته بیا خشوع خزو انسان ته حسېږي خشوع خزو په موږ کې واجب ده او اطمینان په موږ کې رکن ده کچې ته رکن ته ترک او و دې نکونو نو ستامون نو نشو باطل شومون دي او پس سجدا ساو باندې هغه نه جبر کیږي یعنی ک سجدا ساو بیا ته وکی نو ستامونز باطل دي تر سوچ ته رکو خپل ځای ته را نوړي بهونه کی دوباره یو خبر ادا ده دویم خبر ادا ده ک چیرته اتمنان په مونږ کې رکو نه وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ مسجد ته نه نوته چې نه نوته بل صحابي مسجد ته نه نوته چ نن نو ته غي مونځو کو چې مونځو کو مون نه فارغ شو رسول الله صلى الله عليه وسلم سره راغې اغه تراغې اغه سره ميلوې دو سلام پیوکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله سلام واغاسو اغه ورته ویلې چې ارج فصلي فانك لم تصلي واپس مونځو کا بالکل مون نه دکړي د څه وته ونه وی دي چې مون صحیح نه دي شوي یا استامونز نقصان تابل من ده. ورته ویل چې ان کلم تو صلی تا بالکل مون نه ده کړي هغه واپس لاړو مونږ یو بیا راغه رسول الله صلی الله علیه و سلم نه بیا سلام کو بیا وته رسول الله صلی الله علیه و سلم ویل چې ارجع فصلی فانک لم تصلی درې کرتا درې واری دا کار هغه کو سلورم وار رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ویل چې یا رسول الله والله ما احسنو غیر ذلك. د دینه غیر منزه نشم کوله دا سه مون می یاد کړل په دې طریقه مخیم کړل غوسیم کوم علمني ما ته مون زوخه و نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویری چې کله تا تکبیر ویلې او دغه نور څه د قراءت وکړه رکوت کو شولي او کله تکبیر وکړه نو رکوت چې کله کو شولي تاتو ما ان راکن ته به داسې رکو کې چې په رکو کې ستا حاصل شي بیا د هغې نه چې نو کله چې ثم رفع حتى تطمئن قائما ثم بیا ورته ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا بیا ورته وویلې ثم رفع حتى تطمئن جالسا بیا ورته وویلې چې کله داسې داسې مونږ ومن کی کہ لکه داسه اندازمون په پټول مونږ کی نو دته وی اطمینان اطمینان چې کله حاصل شون تاسو خوشو خو خو زو به حچدی بل حدیث کې رازي د حدیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه اثر ده هغه یو رج یو کس وکړو نو هغه ګورو مات مونږ کوو اطمینان نه پکن کوو قرا له باندې مونږ کوو تست مونږ کوو ټنګي واله

چدا چې مونږ تک اپدې کې تمړشي یا مرشه وې نو توبه در رسول الله صلی الله علیه وسلم په فطرت دغه پوسوند دغه په امت کې و نو یې مرشه وې یا نو دونه خطرناک چیز دی دومره خطرناک کردې نمون مسلمانان ته ټولو مسلمانان ته پکا دی خځې کو سړې چخپل مونږ کې اطمینانو کې دا غینو ورسته بیا خوشو خزو کې مونږ په سید طریقه باندې اده کې د الله پاک عبادت دي د ټولو نه اهم عبادت دي توحید نورستا دومره لوی عبادت لوی درجه ولای عبادت نشته الله پاک دې مونږ او د ټولو مسلمانانو مونږونه قبول کړي او الله پاک دې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په طریقه باندې موږ کوو توفیق ټول مسلمانان ته او موږ ته راکړ بل ته پوسم دا وکړو چې زین خلک موږ باندې ودریږي او موږ کي خوشوند نه خوځي چې بولاړي نو هغه ته چې وي چې دا ول هغه چې زه خوېم نو هغه پزړ کې وي پدی حق لباندی ابن باز رحمت الله علیه و فتوا ده غی نه چاته پوسو کو او ابن باز هم مشهور عالم دی او مفتی دی په مملکتو العربی سعودیه کې دی لوی مفتی تر شوی دی او صفه شوی الله دې رحم بی او ګور لوی عالم او لوی زاهد او تقوا دار انسان تر شوی دی ټول مسلمانان پیژنې او هر مسلمان دا غو فتوا لکه ان شرکيه او غو فتوا قبلی نو اغه نه چاته پوسو کو غو ته چې بالکل د دې قسمونه ونه شو تر سو پوری چې د د کلمات په جبه باندې ونویل شي په شوند باندې ونویل شي او هر یو لفظ په خپل ځای کې ادا نشي نو د د مون نه کی زکه الله پاک ویلي دي چې فقرا او ماته يسرم من القران سوره الفاتح هم په قران کې راځي او د قران یو سوره ده او بلکې ټول نه بهترین سوره ده زکه د دومره لوی سوره په معنا کې په قران پاک کې بل موجود نه دي نو د قراءت کله انسان وینو به چوندې پیوخځي او جواب پیو به وخځي د دینه بغیر مون نه کیږي مسلمان د یو بل رور دے د وی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وینې ذات हरम शरीयत शरवाई कड़ी रूरी आहुआ मीना हम दर्दी